سلامونه ملګرو احترامات پر نه نه ویډیو کوم د ساده ګل چې کوم نه ویډیو راغلی د کړي غاڼې اې کی چې کوم مستیک دی مونږ را باسو ناراضی چې دا ویډیو شروع کو ابي بجا آئے گا نا بھیڑو نو مرګرو دی چې تاسو خیالو کې ساده ګول او دا بل چشماټو چې کوم دی دی پوګ راټولې او چې لک سات پس څنګه سټي ورکی او بیا کیمرا را واړی وې ساده ګول دا پوګ غونډول هډیر زیات ګران کار دی نو کو تاسو شاته خیالو کې نو دی هډکه پوګ هم نه راټول کړي نو مرګرو دی چې دا چشماټو دی پهلوان ته وای چې تاسو را مال اړ پوخ کو کار نه کوي شابه کنه مسلمانه نو دا پهلوان ورته سوی غوږ کې دی او مرګرو کو تاسو دی چې کیو کنه دا چشماټو دی دوه ته وای چې زر پسې دی کې وام شابه گاډې مخکې کا خو تاسو کو شاته خیال وکې نو دا پهلوان سکی रहा नहीं जाता तड़प ही ऐसी है ना نمرګرو دی مستیک کتا سوګری چې شاته دی پوکې او ماشومه ولاړه دا او یو هغه د غاڼې ور په مینس کې ولاړ دی نه پکړ ته چې دا خو یا خوا کړی وې اس سجن کو کیا تکلیف ہے بھائی سب کیا دیکھنا پڑ رہا ہے نمرګرو دی کتا سوګری چې ساده ګل سره صرف غنی دی لاس کې نو ور سره سنشت دی او د سره یک دم یو ګلاس راشي او مرګرو کتی چې کتا سوګری د تش جنریټر لاواز ورکې وې بن کال کو بن کال کو ایست په خپل بن شي او مرګرو کدی چې کتا سو ګورې نو دې پوکتا یو نری کس ناشته دې جو کولی هو چې کله دا ساده ګل غاڼې ته نه نوزی او واپس روزی نو الته یو پلن کس ناشته جی بہت نازک صورت حال ہے او مرګرو کو دل تتا سو ګورې نو دا شیخ چې کم دې بر ټیکټر ته ګورې وای ماشا الله پور خو خاتلې دې نو مرګرو کو تاسو ته زمنګ دا ویډیو لګه غونډه کې مخ خوښ شوی ویډیو لایک چینل سبسکرایب او گھنٹے نشان خموا ہے